علب خان وروره د بده مرغه زموږ ملک خو تباه دی طرف ته دی چې په تاریخ کې په لومړي ځل یو داسې اسټبلیشمنټ راغلی چې هغه په دې ملک کې امن غواړي. هغوی وایي چې د پاکستان عوامو ته سکوني حالان کې د لا اینډ آرډر او بدامنۍ واله سره د تیر شوي اسټبلیشمنټ بار بار بس نوم هم نالو. یو ځل یې وویل که نه د دغې خلکو کردار مایوس کون دی، خو موجوده اسټبلیشمنټ چې کوم دی نو هغه مخلص دی د قوم سره، د ملک سره، لا اینډ آرډر سره چې په دې ملک کې سکون راشي، په دې ملک کې امن راشي. نو بیا د پاکستان سیاسي قیادت له پکار دی چې هر قسمه ایشونه له سیاسي رنګ نه ورکوي، ځکه چې په دې ملک کې امن نو دی او پکې سیاست کوي. ته که علب خان به تیر شوي وختونه وګورې که نه، کومه چې دا موږ اوسوي چې جرنل فیض او بیرسټر صاحب او دې خلکو چې کومه معاهده کړې وه، نو په هغه وخت کې د دغې سیاسي جماعت په جلسه کې دا څوک نشي ثابتولی چې چېرته نقصان شوي. عوامي نشنل ګوند نقصان ښکارو، مولانا پل رحمان ډله د نقصان ښکار وه، خو زیاتتر د نشنل پارټۍ په جلسو جلوسونو کې وه بلاسټنګ هم کېده. آفتاب شرپو مطلب دا دی هغه خو د دغې خلکو په دې کې نه کېدل، حالان کې ګیدرنګ به په هغې کې ډېر و خو کېدل به پکې نه ولې هغوی ورسره یوه معاهده کړې وه. نو دویم د پاکستان موجوده سیاسي قیادت له پکار دی، هر سیاسي قیادت چې دی زه ټول یادوم A to Z چې دې وخت کې کوم شی د ملک او قوم په مفاد کې دی، د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان د امن په مفاد کې دی، پکار دی چې په هغې کې اسټابلیشمنټ یا سیکیورټي اداره یا ډایرکټ په ویم چې پاکستان آرمي مکمل سپورټ کول پکار دی او بیجا تنقید نری کول پکار. اسلام څه وایي؟ لکه دا دی وایي چې د خپل پوځ سره جهاد یا د خپل ملک سره لکه په بلوچستان کې چې دا کم بیلې را پاسېدلې ده که نه او دا دوی څه کوي دغه لیبریشن والا، نو د دوی د کردار ته څنګه ګورې؟ علب خان وایي تر کومه پورې خو چې د جهاد خبره ده نو جهاد خو چې په یو ملک کې اسلامي حکومت یو د ملک حکمران اعلان وکړي د جهاد، نو هغه بیا په قام فرض وي که نه. ته که د افغانستان تیر شوي صورتحال ته وګورو نو چې کوم مذهبي جماعتونه پکې انوالو، علب خان به کوم چې به ورته جهاد وي او ولی خان بابا ری خدای وبخي هغه به ورته فساد وي. خو دغې مذهبي جماعتونو د دواړو لیډرانو نه ما تپوس کړی دی چې یو پکې وفات هم دی، د یو نه مې پریس کلب کې تپوس کړی، د بل نه مې په پړانګو کې تپوس کړی. هغوی دا منلی ده چې یاره دا مذهبي جماعتونو نه یو غلطي شوې وه، ځکه چې هغه جهاد نو هغه د امریکې د مفاداتو جنګ و. روس چې کله افغانستان ته راننوت دغسې علب خان وایي زه تا ته کوم خبره چې په دې وخت کې انټرنیشنل لابي چې کومه ده کومه چې دا نه غواړي چې د پاکستان پوځ دې مضبوطي، اوس تا ته دا پته لګي چې په دنیا کې یره چې کېږي نو د پاکستان آرمي نه کېږي او بیا خصوصا د پښتون نوم ډېره یره کوي. په دغه وجه امریکا ستا خلاف سازش کوي، برطانیه ستا خلاف سازش کوي، انډیا ستا خلاف سازش کوي. نو دغه خلک کامیابول نری پکار دا چې هم سیاسي قیادت له پکار دی د هر سیاسي جماعت A to Z کا هغه غټ لیډر دی کو وړوکی لیډر دی چې لا اینډ آرډر کې بدامنۍ کې په دې کې چې کوم دی مطلب دا دی دوی د فورسز مرسته وکړي بلکې هغوی کوم کار وکړي نو څنګه چې حکومت په هغې باندې اپریشیټ کوي او دغه کوي نو داسې ټول سیاسي جماعتونو هم پکار دي. بعضې خلک که ته وګورې نو مطلب دا ده یو سیاسي جماعت نه خپل اتحادي جماعت مطلب دا ډیمانډ کړی دی چې هغوی د یو وقوعې مذمت هم نه کوي، حالان کې پکار دی چې کوم د ګور په فلسطین اسرائیل حالات چې کوم نو ستا په پاکستان کې یو سیاسي جماعت به داسې دي چې هغوی د اسرائیلو مذمت نه دی کړی، حالان کې دا پکاري. نو د دې ملک سیستم داسې دی چې خصوصا دا دوه صوبې بلوچستان او خیبر پښتونخوا